هډلاینز تاسو کتل دا وخت تاسو له خبر دکو خیبر پښتونخوا کې د حکومتي اتحادیانو تربنځه اختلافات مخې ته راغلي دي. اسلام آباد کې د خیبر پښتونخوا ورکرز کنونشن د خطاب کې د نون لیگ رهنما اختیار ولی د خپل قیادت نه غوښتنه کړې ده چې د صوبې نه د گورنر راج ختم کړي شي، زموږ لاس ته آزاد کړي شي. اتحادیانو کارکنان مزی کوي، ولې د نون لیگ کارکنان تماشې کوي؟ اختیار ولی په صوبه کې قائم نگران حکومت ته گورنر راج ویلې دی او ویلې دی چې دا راج دې ختم کړي شي. تفصیل اخلو د خپل همکار محمد فهیم ناجی. فهیم صاحب، د اختیار ولی دې بیان ته په کوم نظر ګورئ؟ جی بالکل نور، دا بیان مخاغله دی او د مسلم لیگ نون لخوا دا او پښتنه مخې ته راغله. هغوی خپل قیادت وې د صوبایي قیادت د ورکر کنونشن کې دغه قرارداد کړی دی چې تاسو دې په صوبه کې گورنر آج ختم کے اور خپل سوکینہ لر کے ہوئی دا بنا ہوگا تو مونگا اسے اس کاری ہو چی پخت کی ہو اصل کی مونگا اپوزیشن کی ہو دمون کارون کی گی دمون ورکر پوری اور مصفل ورکر اور باقی ٹول اختیار ٹول کر ٹول چی دی آگا گورنر پرد پر داخت کیا رکھتے ہوئے دا گورنر آج پخت فور ختم کړي شي. دا گورنر خپل عہدے نه لرې کړی شي او هلته کې دې ټولو له عوامي حکومت پکړی شي. دا مطالبه هم مخکې ته راغلی وه. دین اول د این پی په کم چیز کو باتی د این پی صدر دے اقتی خان اوی ملاقات کړي او شیخ اشتی صاحب سره دریو دا وینا او چې ملاقات کې دا جی محمد فهیم سی تاسو موږ سره په لاین باندې اوسې. دا وخت د اختیار ولی موږ سره اډیو موجود ده، اغا مینوالو ته وړاندې کوو. راج ہمارے صوبے پر نافذ ہے، اس کو ہٹا دیں اور ہمارے ہاتھ کھول دیں، یہ زنجیریں توڑ دیں. ہمارے کندھوں پر بیٹھ کر ہمارے اتحادی نہ صرف حکومت کرتے ہیں بلکہ ہمارے کارکنوں پہ بھی راج کرتے ہیں. یہ معاملہ کب تک ہوگا؟ ہم مانتے ہیں حکومت کے مسائل بھی اپنی جگہ پر ہوں گے، آپ اپنی مصلحتوں کو دیکھ لیں. ایک منٹ بھائی، مصلحت بھی مانتے ہیں، اتحاد کو بھی سمجھتے ہیں، لیکن آپ کا اتحاد میری جماعت کو اگر کاٹے تو بصد احترام میں اس اتحاد کے. جی محمد فہیم سے تاسو موږ سره په لائن باندې، تاسو هم د خبرې واورېدلې، څه به وایئ په دې اړه؟ جی بالکل، دا ډیر یو اگریسو او اوپن اپروچ مخې ته راغلی دی. نه مخکې چرته هم د گورنر خلاف دومره کلو خبرې چا نه وي کړې او مسلم لیگ نون کم چې مرکز کې دی وخت کې حکومت کوي لګیا ده، د هغې لخوا دا مطالبه مخې ته راغلې ده. او دا ښیي چې څنګه د پی ڈی ایم کشتۍ کې دی وخت کې سوری وشو او دغه پی ڈی ایم کشتۍ په خیبر پختونخوا کې نوره مخکې نه ده روانه. که مونږ وګورو نو دینه اول څنګه ما ذکر وکړو، د اے این پی مشر هم دغه مطالبه کړې وه ذریعو تر مخه، هغوی اوپنلی اکسپټ کړې نه ده چې دا مطالبه هغوی کړې ده، خو لویه خبره نه ده کړې، خو ذریعو هم دغه وایي چې دوی دغه مطالبه کړې وه چې گورنر لرې کړي شي. او بیا هغې نه پس د پیپلز پارټۍ سابقه ایم پی اے لګت اورزئی هغې هم دا وینا وکړه چې گورنر راج په صوبه کې لګېدلی دی او ټول اختیار دی یو کس سره دی دا لرې کړي شي. نو مسلم لیگ نون، پیپلز پارټۍ او اے این پی درې واړه اتحادیت دې وخت کې جمعیت علما اسلام لخوا تعینات کړی شوي، مقرر شوي گورنر خلاف مخې ته راوتي دي. او دا خبره صرف د دغه درې پاټو ته نه ده، دې نه اول د جمعیت علما اسلام خپل تنظیم کې دی هغه هم سره یقینا خپاو او هغوی د گورنر هاوس بایکاټ کړو. تو دا تم کوم کې اختلافات مخې ته راغلي دي، دا غلام علي صاحب خلاف دا د پاټو نه هم دي، دا یې خپل پاټه کې دي او دا وی تر مخه هم دا اختلافات راغلي دي. او دا یو ډېر غټ ساين دی د نقصان تر مخه پی ڈی ایم ته خیبر پښتونخوا کې غټ نقصان چې صرف او صرف دوی څلور میاشتې خپلو کې حکومت وکړو، نگران حکومت وکړو او هغه کې هم هغوی یو بل ساتي. صحیح، ډېره مننه محمد فهیم صاحب د نظر شریکولو لپاره. خیبر پښتونخوا کې د حکومتي اتحادیانو ترمنځ اختلافات مخې ته راغلي. په اسلام آباد کې د خیبر پښتونخوا ورکرز کنونشن ته خطاب کې د نون لیگ رهنما اختیار ولی د خپل قیادت نه غوښتنه کړې چې د صوبې نه د گورنر راج ختم کړي شي.